بسم الله الرحمن الرحيم پروند نه پیریډو نن با صرف ترازو ان شاء الله په صرف کې چې دین او تاسو د ثلاثي مجرد ابواب ویلې شو اوس چې دین او د ثلاثي مزید ابواب وایو خدای تعلق چون کې د قوانینو سره لک شانت دي نو په دې وجه سرماوي د ثلاثي مزید د ابواب نه به مخ کې مونږ چې دین او د قوانین لک شانت ټچو صحیح ده جی نو دا چې زمونږ سره دی ثلاثي مجرد صحیح د دې قوانين شو اوس باندې کې اولنې قانون مونږ سره دی ګوري دی قانون څه ته وي قانون مطلب دا دی چې دا ابواب چې کندي د صیغې دا به مونږ په کم طرز وایو په کم انداز وایو نو دا غیر طرز او انداز مونږ ته په دې قوانینو کې خیدا یو قاعده دا یو قانون دی یو عین دی صحیح شولا د دې مطابق په مونږ صیغې جوړو په باندې کې اول زمونږ سره د ماضي مجهول قانون دی یعنی مطلب دا چې ز یو صیغه دا هغه کو د ثلاثي مجرد دا کو د ثلاثي مزید دا کو د رباعي مجرد دا کو د رباعي مزید دا د دې ماضي مجهول به څنګه جوړو ما نو دا ال ډیمنګ ال تویل دي خو دلته مونږه پرېټن فارم کې راوسته دي ګورای دا سیدا کنه د ماضي مجهول چې دا مونږه درې سیشن درې شقونه به د دې مونږه جوړ کو درې سیشن به مونږه جوړ کو اولنې شق کې به مونږه دا سی وایو چې او ابواب جن کی ماضي کې ابتدا مې حمزه وسلی مکسوره هو ان تمام ابواب کی ماضی معلوم سے ماضی مجهول بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اور تیسرے حرف کو ضم اور آخر کے ما قبل کو کسرہ دینا واجب ہے صحیح شولا دا اولنے شق شو اولنے شق دا دے ہر حق ماضی چھ داغی پہ ابتدا کی حمزہ وصلی مکسوری نو اغیر سر بس چلکو داغی مجهول جوڑولو طریقہ دا چھ اولنی حرف او درم حرف دے لبا مونگا ضم اور کو او دا اخر نما قبل چې دی اغیله به مونږه کسره ورکو لکه دا ایجه تنابه دی د باب افتعال دا مونږه نه دی دا ثلاثي مزید سره دی تعلق دی خو به هر حال مونږه د ثلاثي مجرد قانون وایو نو پاغي کې بیا د ثلاثي مزید او رباعي مجرد رباعي مزید هم پکار دا دی اسیم د ماضي مجهول دغه وایو قانون مونږه وایو نو پکار دا چې په داسې اندازو وایو چې دا ټول پټوله پکې راشي نو څنګه مونږه دې تر سره لاله تک دی ایج تنابه ته وګوري ایجه تنابه پدې کې ګورې حمزه مکسور راغلې دي حمزه وصلی مکسور پدې کې راغلې دي ایجه تنابه صحیح دی لہذا موږ د سچلو کو چې د حمزه لمغه پیش ورکو او د تا لمغه پیش ورکو صحیح شو لږی او د اخر نه ما قبل نون دینو د لم زیر ورکو نو څه دی جوړ شو او جو تو نیبا خیال هم دی او جو تو نیبا بس په دغه انداز روزه او تو نیبا الى اخره د سه بسدا صحیح شو لگی شق نمبر 2 زمون سره ده هو ابواب جن کی ماضی کی ابتداء میں تھا زائدہ متردہ ہوئی نا ابواب میں ماضی معلوم سے ماضی مجهول بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اور دوسرے حرف کو ضم دینا اور اخر کے ما قبل کو کسرہ دینا واجب ہے گورے جی اغه ابواب خوا کو اغه د ثلاثی مجرد وی کو د ثلاثی مزید وی کو د رباعی مجرد وی کو د رباعی مزید وی خو چې دغه په ابتداء کی تھا زائدہ متردہ تھا زائدہ متردہ مطلب داده اغه تا چ هغه د فاعل لام کلمې په مقابله کې نه وي بلکې زائد وي او متردد وي یعنی مطلب دا چې پټول او ابواب کې هغه ویل کې یعنی پټول صیغو کې ویل کې او هغه د ماضی صیغه ده کو د مضارع صیغه ده او د اړه و صیغه ده په پاره کې هغه تا ویل کېږي نو دغه طریقه دا ده چې اولنی حرف او دویم حرف دی له زمور کې او اقد اخر ما قبل کسره ده خو زړه زده دی له کسره ورکی نو تا ته ماضی مجهول جوړ کې لکه ګوره تقبل تقبل کی دا تا نه دی تا ته تای زائده مترد ویل کیولی ته دا ثابت باب وایده ان شاء الله ثلاثی مزید ابواب لچمو غرا شو کنه نه پاره کی بدا مونږ او پیجن دا ثلاثی مزید ته دا تقبل توایا تقبل يتقبل تقبلا فهو متقبل وتقبل يتقبل تقبلا فذاك متقبل یعنی دا چې څومره هم صرف صغیر وي او کو صرف کبیر وي پدې کې دا تای زائده چې کنده دا به ویل کیږي په ټولو صیغو کې به ویل کیږي لہذا دې ته تای زائده مترد ویل شو نګور دې تاله ته پیش ورکا او قاف له پیش ورکا او داخر نه ما قبل بعد دې له پیش ورکا به دا تاله ماضی مجهول درکی نو ای تو قبلا نو دا دې جو شوتی تو قبلا هم دا غرنګ تقابل تراشه ګورې تاله پیش ورکا قاف له پیش ورکا او د بنا ما قبل چې کم بعد نو د لام نه ما قبل نو دې له تزیر ورکا نو دا به تو اوس ګورې ها ګورې دلته پقاب باندې خو پیش راغی کنه وس چې پقا پیش راغی نو د پیش سره الف څنګه ویلې کیږي دا خو ایسو کوم نشي ویلې نو د مجبورۍ د وجنه قابل موږ پیش ورکو او پیش چې دی نو پیش سره واو مناسب دی لہذا دا واو د الف چې د واو سره کنورټ کو نو د دې نه جوړ شو تقوبلا یعنی
دا واو چې دا اصل کې الف او دا دی مجبورې د وجنه چې دلته د الف نمخ کې پیش ته او د پیش سره خو الف نه ویل کیږي او د پیش سره واو ویل کیږي نو خیر دې دا حروف زائد نه دي دا حرف علت هم دي ته ویل کیږي دي ته حرف مده حروف مده ویل کیږي الف واو یا دا یو بل سره دا یو بل رشتہ دار دي یو بل کرزی راځي خا دا یو بل فزې بدلی ګره بدلیږي نو الف نه دلته واو جوړ شو تدخرجت تاسو ګورئ نو دلته چې دی نو تالم پیش ورکو حالم پیش ورکو رالم زیر ورکو نو تو دو خرجت دی نه جوړ شو صحیح دی جی شیخ نمبر 3 این ابواب کې علاوه چې څومره هم ابواب دي دغه طریقه دا ده چې اولنی لچ دی نو پیش باور کې او داخر نما قبل لبا زیر ورکی نو دا بتاله مازی جو کی لکا باد دی نو دی لتا پیش ورکا او را لزیر ورکا زوری با اکرم دی نو حمزه ل پیش ورکا او را نلان دی لزیر ورکا نو اکری متی جو شو صرف دی سوال پیش ورکا او را نلان دی زیر ورکا نو صرف دی جو شو دا دینا پخ پلاغ جو شو دی لدل تراشی قوتی ل قاتل گوری خواه قابلم زبر ورکو تا نه چې دې لاندې زیر ورکو نو اوس ګوره دا قابلم پیش ورکو اوس چې قابلم پیش ورکو نو اقا خبره ده چې د قاب د پی سره سره الف نه ویل کیږي نو چونکې دا واو الف یا په یو بل سره بدلیږي را بدلیږي نو الف چې دې نو موږ په سره سره بدل کو په واو سره موږ بدل کو صحیح شو لګي ها دا د ماضی مجهول نو ګوې کې د ماضی مجهول چې دې نو درې شو کو نو شو ولا نه شي دا چې هر هغه ماضی چې دا په ابتدا کې هم ځای وصلی مکسور وي نو دا غي د ماضی مجهول جوړولو طریقه دا ده چې اول او دریم لبا زمور کې او د اخر نه مقبل لبا کسره ورکی دویم شیخ دادې چې هغه ماضی چې دا غي په ابتدا کې فایزای د متردی وي نو په هغه باب ماضی مجهول طریقه دا ده چې دا غي اولنی او دویم حرف لبا زمور کې د اخر نه مقبل لبا کسره ورکی دریم شیخ دادې چې د دین علاوه باقی پاتې څومره هم ابواب دي نو دا ټول ابواب کې ماضی مجهول طریقه دا ده چې اولنی حرف لبا صما او د اخر نه مقبل لبا کسره ورته بزا بتا ته ماضی مجهول جوړ کی نو دا چې کم 22 ابواب دي کنه هغه ټول په ټول د فار د ماضی مجهول قانون په یو ځای باندې وشو خجی اوس راځو د ماضی مجهول قانون ته ماضی مجهول قانون بالکل آسان دی هغه څنګه هغه دا چې ګوره دا د ثلاثي مجرد ثلاثي مزید رباعي مجرد رباعي مزید 22 په 22 چې کم ابواب دي دا غي د ماضی مجهول مضارع مجهول جوړولو طریقه بالکل آسان دا غدا ده چې اولنی حرف ل چې کم دی هغه له بس ما ورکی چاله مکړه دی او د اخر نه ما قبل ل فتح ورکی دلته پکې هغه معنی يرشه اسکیپ شوی دی حالانکه هغه لیکل پکار دی ګوره خام ماضی مجهول بناته وخت پهله حرف کو زما اور اخر کے ما قبل کو فتحہ دینے سے مضارع مجھول بن جاتا ہے صحیح شو لکھنا یعنی مطلب دا چی اولنی حرف لبس امور کی او دا آخر ما قبل لبس فتحہ ورکی نو دا بتالا مضارع مجھول جو کو لکھا یزری بو دے نو گورا دی یا لپیش ورکا او دا ران ندے دی لزبر ورکا نو یوزر ابو بس یوزر ابو یوزر ابان یوزر ابو نو بس دسے پسے دا طول جو شو صحیح شو لکھا دا شان یکری مو دے نو دی لچ دی نو دا ورکا وس یفتحو دے یفتحو اے یف تحو نو دی یا لخبت پیش ورکی خو فا وانی خوال لڑی زبر دے نو لہذا دی تا ضرورت نیشه بسا لڑی پا دی مانی زبر کروت دے صحیح دے جی رازو اس اسم فائل تا بلکل آسان دے دا اسم فائل ہم دا 22 پا 22 وانو اسم فائل طریقہ در تا پا دی که خی گورا پا دی که دا دو شی خونه دی یو دا سلاسی مجرد او بل دا غیر سلاسی مجرد د اسم فایل جوړولو طریقه ده نو اول ګوره د اسم فایل د ثلاثي مجرد جوړولو طریقه خو بالکل آسان دا غدا چې د ثلاثي مجرد څومره هم ابواب دي دا غي فایل چې جوړه نو د فاعلون په وزن راوله بس طالب اسم فایل جوړه لکه ګوره یزربو زاربون یفتحو فاتحون خیالون کله دي او یمنعو مانعو یذهبو ذاهبون بس ذاهبون د فاعلون فاعلون په وزن باندې راوله ها د دین علاوه چې کم ابواب دي خواکو هغه د ثلاثي مزید دي او کو د رباعي مجرد او کو د رباعي مزید دي دا غیر ټول اسم فاعل جوړول بالکل آسان دي هغه څنګه هغه داسې چې ګوره هم دغه مضارع معلوم صيغه نه ده د دغه باب مضارع معلوم د صيغه نه اسم فاعل جوړيږي ها صرف فرق دا دي چې دا یا علامت مضارع نه دي دا بلری کې ودې فزي باندې ميمي مسمومه راولي ميمي مسمومه یعنی هغه ميم چې فقې باندې پیش وي هغه راولي او د اخر ما قبل لبا کسره ورتي صحیح شو لگی دا اخر ما قبل لبا کسرا ور کی نو دا بتالا ماضی اسم فائل جوړ کی لکه گو ریو کریمو دیکھا نو دس چلو کا چه دا دیا پزے بانی میمی مضمومر آولا نو مک شو
او د اخر نه ما قبل یعنی را لزیر ورک نو دا خو لړی دل تزیر دی کنه نو د یو کریمون به مکریمون جوړ شي بس دغه اسم فاعل دی ښه صحیح شو لږی اوس زه به تاسو ته ویم چې یودح ریجو دی مثلا یودح ریجو خیال هم کړی دی یودح ریجو دی نو بالکل آسان دی ګورئ د دې یا پیشو په ځای باندې میم پیشمو ولیکئ ګورئ ښه میم پیشمو او د اخر نما قبل را دی نو ال لړی لاندې تھی زیر شته دی نو د دې نه اسم فاعل جوړ شو مدح ریجون تنوین براولی ګور په فعل باندې تنوین نه راځي ښه او د اسم چې کوم دی کنه هغه کې بعضی صورتونو باندې تنوین راځي لکه اسم مبنی چې کوم دا صورت وي اسم متمکن چې کوم دی هغه باندې تنوین راتلی شي علاوه د غیر منصرف نه دا ان شاء الله مونږ ته به تفصیل وایو صحیح شو لږی بهر حال اسم فاعل جوړولو طریقه دا ده چې د ثلاثي مجرد څومره ابواب دي داغي اسم فاعل با د فاعلون په وزن باندې راځي او د دینه علاوه د ثلاثي مزید رباعي مجرد رباعي مزید داغي ابواب اسم فاعل جوړولو طریقه بالکل سیمپل ده هغه دا چې د کم باب نته اسم فاعل جوړه د دقه باب فعل مضارع صيغه چې کم د واحد مذکر غائب صيغه چي ده هغه کې با یا چې کم ده کنه یا هغه ابتدائي حرف داغي په ځای باندې میمي مضمون مراولي او د اخر نما قبل له کسره ورکی بالکل چې دینو تاته اسم فاعل جوړ شو صحیح شولا ها اسم مفعول بالکل آسان دی د دې دوه شقونه دی یو د ثلاثي مجرد د دې ځان له طریقه د اسم مفعول جوړولو او د دې نه علاوه ابواب ثلاثي مزید رباعي مجرد رباعي مزید داغي ځان له طریقه ده د ثلاثي مجرد د اسم مفعول جوړولو طریقه بالکل سیمپل داغه دا چې به د مفعولون په وزن راځي د مفعول لکه ګور یزر یزربو دی کنه دا یزربو په کار دی خو عام بلکې دا به موږ د مضارع مجهول نه جوړو د مضارع مجهول تم ضرورت نشته دی بس دا به د مضروب د مفعول په وزن راځي لکه یزربو دی نو دا به د مضروب په د دې اسم مفعول به مضروب وي یفتحو دی د دې اسم مفعول به مفتوح وي یمنعو دی د دې اسم مفعول به ممنوع وي یذهبو دی د دې اسم مفعول به مذهوب وي خیال هم کړی دی بیا د دې نه علاوه چې کوم ابواب دي نو دا هغه ابواب د اسم مفعول طریقه بالکل اسانه ده هغه دا ده کنه چې دا ما چې دلته کوم لیکلی دي نو زه ما چې بس اسانه خبره ده ګوره اسم فاعل تاسو جوړ کړی دی کنه هغه اسم فاعل چې تاسو جوړ کړی دی هغه کی سره دو بدل مکوي دا خیر نه ما قبل تاسو په اسم فاعل کې زیر ور کړو او دلته چې دینو په اسم مفعول کې داخله نه ما قبل لا زبر ورته نور فاسم تاسو جوړ کړی دا غسیغه بس د تاسو له اسم فاعل درکو لکه زبر تاسو دیم ګوره دا مکرمون دی د دې اسم فاعل دا دی چې مکرمون پرا باندې زبر وکړه مدخرجون دی پرا باندې فاس زبر وکړه مدخرجون بس دغه اسم فاعل شو نو پدې کې چې دینو دومره چینجز کې بیا ضرورت نشته په اسم مفعول کې به هر حال اسم مفعول بالکل آسان شو د ثلاثي مجرد د اسم مفعول جوړولو طریقه دا ده چې دا به د مفعولون په وزن راځي غیر ثلاثي مجرد جوړولو طریقه بالکل سیمپل ده هغه دا چې تا چې کوم اسم فاعل جوړ کړی دی بس هغه د اخر نه ما قبل د کسرې په ځای باندې فتحه ولا ورکه بس اسم مفعول ته جوړ شو سیمپل خبره ده صحیح دی ها بیا دلته موږ راځو نونی تنوین نونی تسنیه نونی جمع قانون ته راځو ګورې دا نونی تنوین نونی تسنیه نونی تنوین چې کوم دی کنه دا د مفرد په اخره کې لګي لکه زیدون او نونی تسنیه د تسنیه په اخره کې لګي لکه زیدانی خیال هم کړی دی الف او نون او نونی جمع دا د جمع په اخره کې لګي د اسم چې کله جمع دغه په اخره کې لګي لکه ګور زیدونا نو دا نون زبر نه دا نون د جمع دی ځکه زیدونا معنی دا بہت سارے زید خیال هم کړی مسلمون بہت سارے مسلمان خیال هم دی او دا شانتی مکرمون بہت سارے اکرام کرنے والے نو دا نون د جمع دی مسلمان دو مسلمان نو دا نون زیرنی چې دا تسنیه دی نو دا کله ناکله لری کیږي کله ناکله سکیږي لری کیږي همو نو هغه د صد وجنه لری کیږي ما هغه د اتا سوي و یو کلمه جس کې اخر مینو نی تنوین هو جب اس پر الف لام داخل کیا جائے یا اس کو کسی دوسرے کلمه کی طرح مضاف کیا جائے تو اسے تنوین کا گرانا واجب ہے ګوره جی خبره دا سره کنه هغه اسم مفرد چې داغه په اخر کې تنوین دی کله چې ته په دې معنی الف لام ولګې او یاد دې دویمې کلمې طرف ته اضافه تو کی نو د دې د وجنه مداغې نه تنوین غورځيږي لکه ګور الحمد د اصل کې حمدونو او چې الف لام دې په داخل کو نو د الف لام او د تنوین دښمنی ده چې کله الف لام راغې نو تنوین او تختیدو د پاسه په سنگل پیش راغې صحیح دي هم دا غرنګي د مضافله او د تنوین د یو بل سره ورانه د قچې ده
نو چې کله دا مضافله اسم مضافله شو نو د دنه په خپل دا د مصاف او د تنوین د دې د یو بل سره ورانه ده. نو چې کله یو اسم مضاف شو دا غنه تنوین په خپل غزار شو. دا اصل کې غلامون خو چې کله د زیدین طرف ته اضافه تو شو نو په خپل د دین هغه تنوین لري شو بس غلام او فاتح شو. صحیح دی جی. دا خو د واحد صیغه خبره وه. اسی طرح نونی تسنیه او نونی جمع کو جب کې دوسرے کلمه کی طرح مضاف کیږي تو اسی نونی تسنیه نونی جمع کا ګرانه واجب ہے. صحیح دی جی. لکه ګوره جی دا نونی تسنیه نونی جمع نه دا د دې چې کله اضافه تو شي نونی تسنیه نونی جمع دا به غورځيږي. لکه څنګه چې د مفرد نه تنوین غورځېدو نو د تسنیه او د جمع نه نونی جمع غورځيږي. لکه زاربا زیدین نه دی دا زاربا زیدین دا اصل کې او زاربان زیدین خو چې کله زیدین طرف ته اضافه تو شو نو دا نونی تسنیه ته او غورځېدو. دغه شان زاربو زیدین اصل کې او زاربو نه زیدین نو چې کله اضافه زیدین ته وشو نو دا نون زبرناتی او ورزید بس زاربو زیدین ته یو شو. نو دا زمونږ د سره نونی تنوین نونی تسنیه نونی جمع والا قانون شو. صحیح دی جی. راځو اوس مونږ نونی اعرابی ته. د دې نونی اعرابی تعلق چې دی هغه د فعل سره دی. ګوره د دې مخکینو چې کم دی دا نونی تسنیه نونی جمع د دې تعلق د اسم سره او د نونی اعرابی تعلق د فعل سره دی. صحیح دی جی. ځکه چې نونی اعرابی د فعل په اخره کې راځي ښه نونی اعرابی چې کوم دی دا د شپږو د وو صیغو په اخره کې راځي. د وو صیغو په اخره کې تاسو به یاد کړی لکه زه تاسو آسان وایم ګورئ یزربانی تزربونه دا وو صیغې چې کوم دی په اسانی حساب سره ګوره سلور د تسنیه صیغې شولې او دوا د جمع مذکر صیغه شولې یعنی جمع مذکر غائب او جمع مذکر مخاطب او یو د واحد مؤنث مخاطب صیغه شولې دا وسیغه دی د دې په اخره کې نون اعرابی لګي ګورې ښا یزربانی تزربانی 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 تزربونه تزربینا او یزربونه نو دا چې کوم نون په دې کې لګي دی ته نون اعرابی وي. اوس دا نون اعرابی کله ناکله غورځيږي نو دا د صدو وجه نه غورځيږي نو دا د دې سي د دې درې خبرو د وژن غورځيږي. یو دا چې کله په دې باندې حروف جوازم را داخل شي نو نون عربي به غورځيږي. او حروف جوازم موږ په ابتدا کې ویل چې هغه پان دي لم لم ما لام امر لای نه هي. صحیح شو لږی نو ګوره دا لم دا یزربانی اصل کې او چې لم په داخل شو نو نون عربي او غورځوي یزربات جوړ شو لم یزربا. دا شان حروف نواسب ان لن کای اذن دا سلور حروف نواسب دي دا په خپل ځای باندې ان شاء الله به تفصیل راځي هم نو د دې غورځول سره هم نونی د دې لګول سره نونی راځي غورځيږي. لکه لن یزربا اصل کې یزربان خیال هم کړی دی نو د لن لګول د وجنه نونی راځي غورځي. امر حاضر معلوم بنانه سي ګوره یو صیغه چې کله امر حاضر معلوم ته تا ورواړه ولا کنه نو دین نونی راځي په خپل غورځيدو. لکه دا یزربا اصل کې تزربانی وکنه اوس ګوره د امر طریقه دا به ان شاء الله د دل ترام شي. د دې یزرب تزربانی نه یزربا څنګه جوړ شوی دی هغه د دې قانون په بنیاد سره جوړ شوی دی. بهر حال تزری ازربانی ته جو شو ازربانی نو چونکه دا د امر صیغه د نوغه نونې رابین ته غردی بس ازربا پاتې شو. صحیح شو لږی ښا اوس راځو مونږه د امر حاضر معلوم قانون طرف ته. نو اوس ګورې جی امر حاضر معلوم کو مضارع معلوم مخاطب کې چی صیغو سه بنایږي. صحیح شو لږی امر حاضر معلوم نه دی دا بدم د مضارع هغه د مخاطب چې کوم شپک صیغې دی یعنی درې د مذکر او درې د مؤنث نو دا غینه دا جوړیږي. اوس څه طریقه ده مننه کا طریقه ای هي کې علامت مضارع یعنی تا کو حذف کرنے کے بعد اگر بعد والا حرف متحرک ہے تو اخر میں وقف کر دیں گے. وقف کرنے سے جہاں جہاں حرکت حرف علت اور نون اعرابی ہوں گے وہ گر جائیں گے. صحیح شو لگی ہاں ورگی دا بز تاسو ته الته په دغه کې حکم بلکې دینه بل قلار شو دې تعلق الته د نقشې سره دی دا په نقشې کې تاسو لکه شانتي پاسانه پوه شئ په دې باندې. صحیح دی او دا اوسو اوس پر شو البته خیر دې سي صرف تلفظ و دي وکړو جیسے ته دو سعید ته دانې سعیدا تقی سیقی. صحیح شولا او دا شانتی او اگر علامت مضارع تا کے بعد ولا حرف ساکن ہو تو چونکہ ابتدا بھی سکون مشکل ہے اس لیے مضارع کا عین کلمہ اگر مضموم ہو تو اس کی ابتدا میں حمز وصل مضموم لے کر آئیں گے اور آخر میں وقف کر دیں گے. وقف کرنے سے حرکت حرف علت اور نون اعراب گر جائے گا. اللہ کدا دی مثال نے اور پڑھی اور مضارع کا عین کلمہ مکسور یا مفتوح ہونے کی صورت میں اس کی ابتدا میں حمز وصل مکسور لے کر آئیں گے اور آخر میں وقف کر دیں گے. صحیح شو دا میں انشاء اللہ زتا صفہ نقشہ کی حل کروں. خلی اول دی اسم ظرف قانون ترل شو. خلی اسم ظرف قانون اسم ظرف یعنی مطلب دا ظرف ست ویلے کی گی پا
په یو ځای کې یا په یو وخت کې یو فعل ته اسم ظرف ویلی کیږي. په یو ځای کې یا په یو وخت کې د یو کار واقع کیدلو ته د یو ورب واقع کیدلو ته اسم ظرف ویلی کیږي. لکه مثلا مقبرتون شو، خیالم کړی مقبرتون، نو دا مقبرتون په دې کې چونکې قبرونه یي کنه، دا د قبرونو ځای دی، نو ځکه دې ته مقبرتون وایي. مسجدون چونکې دا د سجدې ځای دی، نو ځکه دې ته مسجد وایي. خیالم کړی دی. دا داسې ډېر شی مثالونه دي، دا به په دې کې راشي. نو اوس دا اسم ظرف به د مختلف ابوابو ته څنګه جوړ، د هغې دپاره دا قوانین دي. ګورې، اگر ظرف ثلاثی مجرد میں مثال کا ہو، اگر ظرف ثلاثی مجرد میں مثال کا ہو تو پھر مطلقاً اس کا اسم ظرف ددی ہم تعلق دو دغه سره دے دا سوستوی. دا نقشی سره دے نو رازو مونگا نقشی طرف دا خلی. خلی خبره داسې ده کنه، ګورې دا امر حاضر نه دی، دا خو به ته د مضارع د چی صیغو نه جوړې. د مضارع مخاطب به دغه شپږ صیغې دي، د هغې نه به ته جوړې. صحیح شولې دي. اوس هغه شپږ صیغې چې کمې دي، نو هغه شپږو صیغو کې ګوره خبره داسې ده چې اول نمبر خو به ته دا وکړي چې د مضارع هغه کمه تا ده کنه، یعنی تضربو والا، نو هغه تا چې دی هغه به ته حذف کړي، هغه به ته لرې کړي، هغه دې لرې کړه، دا خو به اول لرې کړي. اوس دې نه پس به ته ګوري چې آیا د دې نه پس حرف چې دی هغه ساکن دی او که متحرک دی. د دې نه پس حرف څه شی دی؟ متحرک دی یا ساکن دی؟ متحرک دی یا ساکن دی؟ نو اوس ګورې دي، که متحرک هو نو بس په ځای باندې به یې څه پرېږدي، اخر یې له به صرف جزم ورکوي. لکه د امر حاضر کار خو دا دی چې دی به اخر یې له جزم ورکوي. نو د جزم د وجې نه ګورئ خاصوصو کارونه به کېږي. خو مثلا هلته حرکت وو، نو هغه حرکت به وغورځېږي، حرکت نه به څه جوړ شي؟ ساکن به تي جوړ شي. صحیح شو لږی. او که حرف علت وو، نو هغه حرف علت به وغورځېږي، حرف علت وو الفیا ته وایي، حرف مده چې وو. او که نون اعرابي وو، نو هغه به وغورځېږي، نون اعرابي. ګورئ جی، د امر صیغه چې ته کوم ځای کې جوړې، نو ته به اخره کې خامخا جزم ورکې. جزم ها، جزم یې دا زر ته لیکم، دا متحرک دې کې به جزم ورکې. نو جزم چې کوم دی کنه، د هغې بیا دا صورتونه دي. یعنی مطلب دا کو حرکت ونو، د هغې نه به ته ساکن جوړې، کو حرف علت ونو هغه به وغورځې، او که نون اعرابي وو نو هغه به وغورځې. د جزم مطلب دا دی. لحاظه که زه وایم کنه چې د اخر یې له به جزم ورکې، نو د جزم مطلب به دی چې یا به دا حرکت ته غورځې نو ساکن به شي، یا به حرف علت غورځې، او یا به نون اعرابي غورځې. لکه ګورې، د حرکت مثال به زه تاسو ته ووایم. لکه ګورې مثلا تعیدو دی کنه، تعیدو، د دې نه مونږ امر جوړو، نو داسې چل به وکړو، د علامت مضارع تا نه دی، دا به تي وغورځو، دا هم تي وغورځو. اوس دې نه پس وګورئ، متحرک دی حرف کنه، حرکت حرف متحرک دی، چې هر متحرک دی بس په دې ځای باندې پرېښودو، البته اخر یې لم جزم ورکو، نو تا باندې حرکت وو کنه، چې حرکت وو نو دا دی د دې نه سکون جوړ کړو، نو د دې نه جوړ شو عید، بس دا اوس امر شو. صحیح ده جی. او د دغه مثال چې کوم دی د حرف علتو، د حرف علت مثال مثلا تقی دی. ګورئ تقی، نو ګورئ دا تقی چې کوم دی کنه، د دې نه مونږ داسې چل وکړو چې دا علامت مضارع یعنی تازه برتام ته وغورځو، ورپسې متحرک دی کنه، او اخر لم جزم ورکو، نو د جزم د وجې نه حرف علت وغورځي، نو څه پاتې شو؟ صرف قی پاتې شو، قی. نو د تقی دپاره امر چې دی هغه قی دی. صحیح ده جی. او د نون عربي مثال څه دی؟ د نون عربي مثال مثلا دا دی، ګورئ ښه، تضربانې دی کنه، نه تضربانې خو نشي کېدلی، یعنی مطلب دا چې دې نه پس دا حرف چې دی هغه متحرک وي. تعیدانې شو، تعیدانې، تعیدانې، نو ګوره دا تانتې وغورځو، عیدانې پاتې شو کنه، عیدانې، اخره کې به جزم وکړو،
د جزم د وجه نه نونی عربي غورځي چې نونی عربي ته غورځي دو بس پختل چې دینو دغه پاتې شو دا عیدا پاتې شو صحیح شو لدی دا د امر په هغه صورت کې چې کله مونږ دا حرکت وګرځو او لکه شانتي سبق پات او د متحرک بیا به دا کېږي ها اوس کو دا حرکت مونږه علامت مضارع وګرځو او دغه دا ورپسې حرف چې دی هغه ساکن نو بیا د دې ساکن دوه صورتونه دي ګورې ها چې کوم دا حرف ساکن دی نو بیا دوه صورتونه دي یا دا چې دین پس چې کوم دی نو یا به حرف چې دی هغه به مفتوح یا مکسور وي صحیح شولې دي او یا به چې دی نو مضموم وي اوس کو مفتوح یا مکسور نو ابتدا کې به حمزه مکسوره راولي حمزه مکسوره براولي صحیح شولې دي او کو دا مضموم نو بیا په ابتدا کې حمزه مضموم راولي حمزه مضموم صحیح دی جی لکه د دې مثال زتا سوې ما مثلا د مفتوح مثال چې کوم دی اغا تفتحو دی تفتحو دی کنه اوس دې تفتحو ته تاسو ګورئ چې زته امر جوړو منو دا تان تل لري کړل نو اوس ګوره فا خو ساکن دی کنه نو اوس ابتدا به سکون ګوره دا زموږ پښتو دی چې موږ شکور سکول ابتدا به سکون کو د سکون نه ابتدا موږ کو په امر کې د څه شي نه کیږي په عربی کې بلکې د دې ابتدا به سکون نه کی اوس په ابتدا کې هم خاطه حمزه راولي او حمزه نه لاندې زیر راولم کو زبر پی راولم کو پیش نو د قاعده مطابق چونکی دا دغه چې کوم دی د دې نه پس یعنی د دې پانه فانه پس چې دا کم تا دی دا مفتوح دی نو له هازه زبر ابتدا کې حمزه مکسور راولم او اخر کې به جزم ورکم نو دینه به جوړ شي افتح صحیح شو لګي او دا شان مثال چې دغه د مکسور دی لکه تزربونه ازرب جوړیږي د مضمون مثال لکه ګوري مون سره مثلا د تن سورو ده کنه نو مونږ څه چلو کو علامت مضارع تام حذف کو و دلته نون باندې ساکن دی نو سواد ته مونږ او کتلو سواد ته ګوري پیش ته کنه یعنی عین کلمه چې کم ده ا پیش ته نو د چلو مو کو د تا په ځای باندې دلته ابتدا کې همزه مضموم راوړو او اخر ال چې دینو اخر ال مونږ جزم ورکو نو د پیش نه چې دلته ساکن جوړ شو نو سدي جوړ شو اون سور د دینه جوړ شو صحیح دی جی نو دا د دې چې دی هغه طریقه شوله او دغه ته براغلی دا ظرف ته خو ظرف کې چونکی قصې هم دومره دی او ټیم ختم شو لهدا په دغه باندې اکتفا